بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروګرام د پیښور غږ سره زه محمد ارشاد پروګرام کې تاسو ته هرکلی وایو. ګرانو کتونکو، پیښور کې د زنانو لپاره یو ادبي میله را جوړه کړې شوې ده چې پای کې مقصد هم د دغه میلې دا ده چې څومره زنانه لیکاریان دي، شعرا دي، ادبا دي، هغوی په یو پلیټفارم باندې راجمع کړي، په مختلفو کتابونو باندې خبرې اترې وشي او بیا چې کوم په خاص توګه باندې د کتاببیني کوم رجحان دی چې په کې ورځ تر بله کمی موږ ته په نظر راځي. زموږ یوت هغه زیاتره چې کوم په انټرنیټ او په سوشل میډیا باندې مصروف شوی دی، دغه ځوان موږ څنګه واپس خپل دغه کتاب کلچر ته واپس راوستلی شو او دغه د کتاببیني چې کوم کلچر دی هغه ته وده ورکولی شو. نو دغه چې کوم فیسټیول را جوړ کړی شوی دی، دا کومه میله را جوړ کړی شوې ده، نو په دې کې مختلف لوی پای چې کوم زنانه لیکاریانې دي، شاعرانې دي، هغې په دې کې ایسالي. نو په پروګرام کې به د هغې سره خبرې اترې کوو، د طالب علمانو سره، طالباتو سره به هم خبرې اترې کوو چې دا قسمه میلې په جامعاتو کې را جوړېدل او په خاص توګه د زنانو په یونیورسټي کې دغه قسمه میلې را جوړېدل، د هغې ضرورت څومره دی او بیا د هغې نه طالباتو ته څومره فایده ترلاسه کېدی شو. بیا په خاص توګه زموږ چې کوم یوت دی، زموږ چې کوم ځوانان دي، هغه د کتاب د کلچر نه کتلو نه لرې وځي، هغوی بیا څنګه دغه د سوشل میډیا د استعمالولو په ذریعه باندې د دغه چې کوم شعرا دي، د دغه کوم چې ادیبان دي، د هغوی چې کوم کلام دی، د هغې چې کوم پیغام دی، هغه موږ عامو خلکو ته او دغه چې کوم یوت دي، طالب علمان دي، هغې ته رسولی شو. نو پروګرام کې ځو او د چې کوم لیکاریان دي، ادبا دي، شعرا دي او عام چې کوم نور طالبات دي، د هغې سره خبرې کوو. پروګرام کې موږ سره ډاکټر زرمینا بلوچ صاحب موجود دي، اسسټنټ پروفیسر دي پولیټیکل ساینس ډپارټمنټ شهید بنظیر بټو ویمن یونیورسټي. د دې پروګرام د دې ادبي میلې په حوالې سره به د هغې سره هم خبرې اترې کوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ډېره زیاته مننه. میډم، دا قسمه فیسټیول چې کې د موږ وینو په اولني ځل باندې د زنانو لپاره ادبي میله چې را جوړه کړې شوې ده، څومره ضروري دي دا میلې؟ ستاسو خبره بالکل ټیک ده. دا اولنی پیښور کې بلکې تاسو ګوري ټول پاکستان کې دا اولنی ځل کې د ښځو ادبي میله کېږي لګیا ده. ادب کې موږ ته ټولو ته پته ده چې زموږ د ښځو ډېر کم حصه ده، ډېر کم موږ ته دلته لیکلو والا شته، ډېر کم ښځې دي چې دلته شاعري کوي او کتابونه یې لیکلي دي او دا هر څه موږ سره پراته دي، خو چېرته هم د دې پرچار نه دی شوی، چېرته هم د دې باندې خبره نه ده شوې، چېرته هم دا ښځې مخامخ فورم یو باندې نه دي راغونډې شوې. دا لټریچر فیسټیول چې کوم دی د دې ټولو ښځو حوصله زیاتولو لپاره او فیوچر کې چې مستقبل کې کمې جینکۍ، کمې ښځې غواړي چې شاعري کي، کتابونه ولیکي، نو هغې لپاره دا یو قسم کې حوصله افزایي ده. هغه ښځو چې کوم کتابونه لیکلي دي، د هغې کتابونو باندې چېرته خبره نه وه شوې، د هغې کتابونو باندې چېرته هغې راغوښتل شوي نو، چېرته هغې ناست نه دي، چېرته خلکو ته ایکسپلین کړی نه دی. دلته دي د کالج د یونیورسټي جینکو ته اور اساتذه ته ټولو ته هغې ته موقع ملاو ده چې هغې ته دي دا ایکسپلین کی خپل کتاب باره کې، هغې پوهې کی دا کتابونه چې زموږ کم دلته لوکل ښځو لیکلي دي، دا زموږ کلچر، زموږ هسټري، زموږ ثقافتي، زموږ تاریخي مکمل د هغې عکاسي کوي. نو دا چې څومره موږ د دې لټریچر فیسټیول کې دې باندې خبره کېږي، د دې باره کې دې راځي، دې دا ډسکس کوي، همدومره زموږ ادب، زموږ تاریخ او زموږ چې کوم ثقافت دی دا نور زیات انټرنیشنلی خلکو پورې د دې اواز رسي. نو د دې بل ډېر امپورټنټ، د دې ډېر ضروري چې کوم اثر زموږ معاشرې باندې دی هغه دا دی چې ښځو ته یو مقام میلاو شي چې او هغې ادب کې کار کولی شي، او چې کوم ادب کې کار کوي
او د هغې کم عزت او د کم مقام دی د هغې هم دا لټرچر فیسټیول هغې ته باندې روشنایي چوي. میډم کو ګورو نو کتابونه چې کوم ظاهري خبره تاسو ذکر وکړو چې کمی دي زمونږ زنانه چې هغه کتابونه لیکي شاعران دي ادبا دي خو بیا هم ستعداد خوشته خو کبل طرف ته وګورو د بدقسمتۍ نه زمونږ د کتاب کلچر چې کوم دی نو هغه کتل و کلچر په ختمېدو باندې زمونږ یوت چې کوم دی نو زیات پرې موبایل کې دغه شوي نو بیا دغه چې کوم ټارګټ آډینس یا د خپل کم پیغام وي کتاب خو ولیکلی شو خو دغه پیغام بیا په کومه طریقه خلکو ته ورسي چې خلک وګوري خلک واوري او د هغې نه که څه خبره داسې چې د هغې نه مستفید کیدی شي او د هغې نه فایده هم ولري. جی دا اول خو مستفید کېدل او د هغې اواز رسولو یو فورم دا دی زموږ لټرچر فیسټیول دی. دې نه علاوه چې موږ ګورو نن سبا خو ټول سوشل میډیا دا ټول انټرنیټ دی خلک همدا استعمالوي نو دې نه فایده اوچتول پکار دی. ضروري نه چې دی لاړ شي او کتاب دکان نه اوچت کي او کتاب ته کینی دلته د ادبي فورم باندې کینی د دې شوق ډیولپ شي او دی آنلاین کولاو کی او آنلاین هر څه پراته دي دا ټول کتابونه دا ټول هر څه او دی التنم وي نو دې کې درې جنې کې څلورم دا وي نو هغې کې به یو دوه ضرور واپس کې لیکل شروع کی. اور دا چې کوم سوشل میډیا دا دا صرف لوکل نہیں دا خو انٹرنیشنل بھی نو دا بین الاقوامی ہر علاقے ہر زیب تا ہر قوم پورے دا آواز رسائی نو دا سوشل میڈیا منگا پلیٹ فارم یوز کو اور دا دی لٹریچر فیسٹیول ہوم چکم سیشنز دی دا بم پاگے اپلوڈ کی گی نو دا منگا آواز رسو لگیا یو باہر دنیا تا لګو ګورو زمونږ مخکې هم ذکر وشو چې زمونږ ځوان کل چې کوم دی که هغه جنکۍ دي که هغه هلکان دي طالبات طلبه هغوی د کتاب هغه شانتې پخوانه چې به کوم کتابونه لوستلی کېدل له خلکو سره به چې کوم اضافي ټایم و نو هغه به کتابونه به یې لوستل خپل خوښي اوس چې کوم دی نو هغه که څومره اضافي ټایم ورسره وي نو هغه هم په دې موبایل کې لګیا وي دغسې دې لپاره به څه کول غواړي چې موږ د خپل یوت چې کوم دی د خپل ځوان کل چې کوم دی هغه موږ یو ځل بیا د کتاب طرف ته راولو ستاسو په خیال سره دې لپاره به داسې څه اقدامات کول زمونږ چې کوم دا یوت دی دا ځوانان دي د کتاب طرف ته راوستو لپاره خو ټولو نه لوی خبره دا ده چې چېرته دي کالجونه یونیورسټیانو کې سبق وي هلته د دې شیز د دې ټریننګ وشي دلته زموږ ورکشاپس دي دلته زموږ فارم دي کتابونو دا چې جنکو ته ویل کېږي دلته موږ د هغې هغه شوق اوچته ولګیا یو خبره دا ده چې دا خو یو یونیورسټي ده او د دې امپیکټ موږ پوره پاکستان باندې کتل غواړو دنیا ته رسول غواړو خو بیا هم داسې ډېر ځوانان دي چې هغې پورې د آواز چې رسی شاید هغه رنګ ونه رسېږي نو هغې لپاره بهترین دا دی چې زموږ کریکولم کې زموږ ټیچران زموږ اساتذه زموږ ټرینرز میندې دا ټول چې کم دي نو دی خپل کورونو کې دی خپل یونیورسټیانو کالجونو سکولونو کې بچو ته د دې شوق ډیولپ کی کریکولم کې دا ایډ شي کتابونه ایډ شي چې دا ویل دي چې څنګه نور ټاپکس امپورټنټ دي نن چې موږ دا جنکۍ کمې ټرین کوو سبا به د خیره دی مین دي نو دی به خپل بچو له د دې اهمیت خولی شي نو ځکه د زه دا ویم دا چې کوم پلیټ فارم نن دا لګېدلی دی دلته دا میله ادبي د دې چې کوم ریزلټس دي دا به موږ انشاءالله فیوچر کې ضرور ښکاري اخیره کې میډم که وګورو په ملک کې د انتخاباتو اعلان هم شوی دی او د یو پولیټیکل ساینس د یو اسسټنټ پروفیسر په حیثیت باندې تاسو څه ګورئ په یو ملک کې د جمهوري نظام تسلسل لپاره دغه انتخابات په وخت باندې کېدل اوس کېدل څومره ضروري دي او په دې کې د هر چا حصه اخیستل عام خلک کم بیا په خاص توګه زموږ زنانه چې کوم دي هغوی له په دې انتخاباتو کې حصه اخیستل څومره ضروري دي انتخابات کېږي لګیا دي دا ټولو نه لوی خبر دی زر کیږي لیٹ کیږي هغه اوس یو ایشو نه دی اوس به انتخابات کیږي او د انتخابات کې ټولو نه امپورټنټ شی چې کوم دی هغه دی د ټولو د هغې رای د هر ښځې د هر سړي د هر هغه یوت چې کوم خپل ووټ ورکولی شي هغې خپل رای د اظهار وکړي او دا رای چې کوم دی دا د ډیموکراسي ښایست دی چې مونږ دلته په ووټ باندې به خپل لیډر دلته چوز کوو نو دا ټولو سره ډېره ښه موقع ده چې سبا له بیا زموږ ټول عوام دا اظهار کوي چې مونږ ته خپل حق رایدهي نه ده ملاوه شوې نو هغې لپاره بهتره ده چې دی نن وځي او نن خپل ووټ کاسټ کړي اوس الیکشنز چې کوم دي نو هغې کې یو میاشت ما خیال دی فرق دی فیبروري کې دی 2 میاشتو پس دی
نو دا زمونږ د سټوډنټس ته خاص کر ښځو ته پکار دی چې دی مخکې شي او دی دا ووټینګ وکړي او خپل ووټ ورکولو نه مخکې دا چې کوم د دې ټریننګ کېږي کالجونو یونیورسټیانو کې دی ټول د اول ځان پوي کړي پروګرام دی وګوري د پولیټیکل پارټیز او پروګرام وګوري او هغې لحاظ سره دی بیا خپل لیډر چوز کړي. پروګرام کې سره ډاکټر فایزه بشیر صاحب هم موجود دي. هغه اسسټنټ پروفیسر دي په پولیټیکل ساينس ډپارټمنټ اسلامیہ کالج یونیورسٹی پېښور کی. داغی سره به هم خبرې اترې کوو. السلام علیکم. السلام علیکم جی. بہت شکریہ میڈم. یہ جو فیسٹیول ہو رہا ہے خواتین کا پہلی مرتبہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اتنی بڑی پیمانے پر یہ پروگرام ارینج کیا گیا ہے, اس کی ضرورت کیوں پیش آئی اور کتنی مطلب اہمیت رکھتی ہے آج کل کے سیناریو میں؟ یہ جو فیسٹیول کیا جا رہا ہے یہ میرے خیال میں امپورٹنٹ اس وجہ سے ہے کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ آج کل کے دور میں خواتین جو ہیں انہوں نے مختلف جو شعبے ہیں ان میں اپنے لحاظ سے بہت زیادہ رول پلے کیا ہے, لیکن وہ جس کے لیے ہم ورڈ یوز کرتے ہیں نا انگریزی میں دا ان سنگ ہیروز, تو بیسیکلی یہ فیسٹیول ان ان سنگ ہیروز کے لیے ہے جنہوں نے مختلف شعبوں میں نام پیدا کیا ہے, مختلف کتابیں لکھی ہیں, ادبی لحاظ سے بہت زیادہ اپنے لیے خواتین کے لیے کام کیا ہے, لیکن ان کو کسی لحاظ سے کسی قسم کی کوئی بھی اکنالجمنٹ نہیں ملی ہے, ان کو معاشرے میں اس طرح کا مقام نہیں ملا جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہمارے میل سوسائٹی ہے, میل سیکشن آف سوسائٹی ہے اس کو ملتا ہے. تو یہ بیسیکلی یہ فیسٹیول کروانے کا مقصد یہی ہے تاکہ خواتین میں کانفیڈنس بیسیکلی ڈیولپ کیا جائے, تاکہ ان کو پتہ چلے کہ وہ کیا کر سکتی ہیں, ان میں کتنا پوٹینشیل ہے, اور جو آلریڈی خواتین مختلف شعبوں میں موجود ہیں وہ کیا کر چکی ہیں. کیونکہ جب تک خواتین کو ہمارے یہاں کا معاشرہ اس طرح کا ہے جہاں پر خواتین میں کانفیڈنس کی کمی ہے, وہ یہ نہیں جانتی ہیں کہ وہ کیا کر سکتی ہیں, ان میں کتنا پوٹینشیل ہے, تو جب تک آپ کو اپنے پوٹینشیل کے بارے میں پتہ نہیں ہوگا تو آپ اس کے لحاظ سے آپ پرفارم نہیں کر سکتے ہو. تو اس فیسٹیول کا بیسک مقصد ہی یہی ہے کہ ہم مختلف حوالوں سے خواتین کے رول پر بات کر رہے ہیں. ابھی بھی ہم لوگوں نے ایک سیشن ختم کیا, ایک اور سیشن ہم کرنے لگے ہیں جو کہ بیسیکلی خواتین کے رول کے بارے میں ہی ہے. ہم اکنامکلی خواتین کیا کر سکتی ہیں یا سیاسی میدان میں خواتین کیا کر سکتی ہیں, ہم اس کے اوپر بھی بات کریں گے. خواتین کتنی شاعرائیں موجود ہیں وہ بھی ڈسکس کیا جائے گا. اس کے علاوہ خواتین نے کس کس شعبے کے لحاظ سے کس کس حوالے سے کتابیں لکھی ہیں اس کے اوپر بھی بات کی جائے گی. تو یہ ایک لحاظ سے خواتین میں جو ہے کانفیڈنس ڈیولپ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ان میں بہت پوٹینشیل ہے, وہ کر سکتی ہیں. اگر وہ اپنے آپ میں یہ والا کانفیڈنس رکھیں گی تو انشاءاللہ وہ آگے بہت کچھ کر کے دکھائیں گی بھی. خواتین میں پوٹینشیل ہے, صلاحیتی ہے, وہ لکھ بھی سکتی ہے, پڑھ بھی سکتی ہے, مطلب وہ پہلے زمانے نہیں رہا کہ خواتین ہم پیچھے رہی تھی. اب تو اگر وہ کتاب لکھتی ہے تو ظاہری بات ہے اس میں کوئی میسیج ہوگا, عوام کے لیے ہی ہوگا. تو وہ میسیج کس طرح ہم مطلب آج کل کا نوجوان تو ہم دیکھیں تو وہ کتاب پڑھتا نہیں ہے, خواتین بھی نہیں پڑھتی, یوتھ جو بھی ہے ہمارے موبائل میں لگے ہوتے ہیں, تو وہ پھر اپنا پیغام جو ہے وہ کس طرح جو آپ لوگ عام لوگوں کو پہنچائیں؟ دیکھیں آج کل تو یہ ہے کہ ٹیکنالوجی کا دور ہے اور ہم لوگوں کو پتہ ہے کہ اگر کوئی کچھ دیکھتا ہے کہ نہیں دیکھتا, میڈیا سے سبھی واقف ہیں. تو بیسیکلی یہ جو اتنے بڑے لیول پر یہ انعقاد اس کا کیا بھی گیا ہے تو اس کو بھی ایڈورٹائز بیسیکلی کرنے کا مقصد یہی ہے, کیونکہ اگر اس کو ایڈورٹائز نہ کیا جاتا تو کسی کو نہیں پتہ چلے گا کہ یہاں پر کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا, تو یہ تو پھر چار دیواری کے اندر کی بات رہ جائے گی. تو ہم لوگ بڑے اچھے طریقے سے جانتے ہیں کہ اگر ہم اس چیز کو میڈیا کے اوپر لے کر آئیں گے, سوشل میڈیا کے اوپر اس چیز کو لے کر آئیں گے تو لوگوں کے درمیان ہم اس کی اہمیت کو اجاگر کر سکتے ہیں. تو اس میں بھی یہی ہے کہ ہم بحیثیت استاد بھی ہم لوگوں کا بھی رول اس میں آتا ہے کہ ہم کس طریقے سے اپنے جو ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں ان میں یہ سینس ڈیولپ کر سکتے ہیں کہ آپ جو ہے وہ موبائل کو چھوڑ کر آپ کتاب کا, کیونکہ اس کا ایک استھیٹک سینس ہے, تو آپ اس کو کس طرح محسوس کریں گے, کیونکہ جب تک آپ کتاب کو ہاتھ میں نہیں پکڑتے, اس کو پڑھتے نہیں ہیں تو آپ کو اس کی اہمیت کا اندازہ نہیں ہوتا. تو یہ بحیثیت استاد ہمارا بھی فرض ہے کہ ہم ہمارے جو شاگرد ہیں ان میں یہ احساس ان کو دلائیں کہ آپ اس کے لیے کچھ کر رہی ہے. آپ پریکٹیکلی کلاس میں, چونکہ آپ پولیٹیکل سائنس ڈپارٹمنٹ کے اسسٹنٹ پروفیسر ہے, تو بچوں کو اس طرح کچھ وہ کرتے ہیں آپ لوگ کہ یہ جو کورس کی کتابیں ہے اس کے علاوہ بھی بہت ساری کتابیں وہ پڑھنا چاہیے؟ بالکل, اگر میں
اپنے حوالے سے بات کروں تو ہم لوگوں نے تو یہ ہے کہ اسٹوڈنٹس پر بہت زیادہ سختی یہ کی ہوئی ہے کہ اگر ہم لوگوں کو اچھی کتابیں ان کے ہاتھ میں نظر نہیں آئیں گی تو وہ پھر ان کے لیے جو ہے ہم لوگ ظاہری بات ہے سختی وغیرہ کرتے ہیں. یہی چیز وہ کرنے کے لیے کہ ان کو عادت ہونی چاہیے کہ وہ اچھی کتابوں کو پڑھنا شروع کر دیں. ہم ان کو اچھے اچھے ریڈرز رائٹرز اسی وجہ سے بتاتے ہیں, ان کے ساتھ ان بکس کو شیئر کرتے ہیں تاکہ ان میں جو ریڈنگ ہیبٹس ہیں وہ ڈیولپ ہو سکیں کہ کتاب کو پڑھنا کتنا ضروری ہے. بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ بہت سارے ناولز بھی پڑھ سکتے ہو, اس کے ذریعے بھی آپ کو انفارمیشن مل سکتی ہے. تو ہم مختلف طریقے سے یہ ہے کہ اسٹوڈنٹس کو میں اب یہ سینس ڈیولپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آپ کو ایک اچھی ریفرنس کتاب پڑھنی چاہیے, آپ کو ڈفرینٹ ناولس پڑھنے چاہیے. اس سے آپ کی انگریزی بھی اچھی ہو جائے گی, آپ کا جو ہے وربل اسپوکن سارا کچھ جو ہے ہم جس کو کہہ سکتے ہیں, آپ کو یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہے آپ کی ڈیولپ ہو سکتی ہیں. اور وہ تبھی ہو سکتے ہیں جب آپ ریگولر ہیبٹ ڈیولپ کر لو گے کتاب پڑھنے کی. تو ہم بحیثیت اساتذہ اپنا رول پلے کر رہے ہیں اور ہم ہمارے شاگردوں سے بھی یہی امید رکھتے ہیں کہ وہ اس چیز کو فالو کریں گے, اور انشاءاللہ ہمیں امید بھی ہے کہ وہ اس چیز کو بڑا پازیٹیولی لیتے بھی ہیں. اور ہم لوگوں نے دیکھا بھی ہے اسٹوڈنٹس کے ہاتھوں میں کتابوں کو, اور وہ اس کو پڑھتے بھی ہیں, بلکہ وہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہ ہم سے آ کر اس چیز کو ڈسکس بھی کرتے ہیں کہ یہاں پر یہ بات ایسے کہی گئی ہے, اس کا کیا مطلب ہے. تو اس سے ہم لوگوں کو تھوڑا سا انکریجمنٹ یہ ہو رہی ہے کہ ہماری جو محنت ہے وہ رائے گاہ نہیں جا رہی ہے, اور اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ اب کتابوں کی طرف جو ہے وہ لوٹ رہے ہیں اور اس کو پڑھنا شروع کر رہے ہیں. آخر میں میڈم, ملک میں عام انتخابات کا اعلان کیا گیا ہے, اس میں خواتین کا کتنا رول جو ہے وہ کتنا اہم ہے؟ دیکھیں, خواتین کا رول تو ہم جب انتخابات کی بات آتی ہے تو وہ ہم کہتے ہیں ڈیموکریسی ہے, اور ڈیموکریسی جو ہے وہ انکمپلیٹ ہو جاتی ہے جب تک اس میں خواتین پارٹیسپیٹ نہیں کریں گی. کیونکہ ہم لوگوں نے دیکھا ہے کہ پہلے وقتوں میں جب ہم اینشینٹ ٹائم میں چلے جاتے ہیں تو خواتین کا کسی قسم کا سیاسی طور پر کوئی کردار نہیں ہوتا تھا, لیکن سلولی اینڈ گریجولی سب نے اس چیز کو ریئلائز کرنا شروع کر دیا کہ آپ خواتین کو سیاست سے علیحدہ کر کے سیاست نہیں چلا سکتے ہیں. تو اسی وجہ سے خواتین کو ہم نے دیکھا کہ مختلف ٹائم میں مختلف ممالک نے خواتین کو ووٹ کاسٹ کرنے کا حق بھی دیا ہے. اسی طریقے سے اگر ہم پاکستان کی بھی بات کرتے ہیں تو ہم لوگوں نے بہت ساری ہستیاں دیکھی ہیں, سیاسی ہستیاں دیکھی ہیں جو کہ خواتین کی صورت میں جو کہ اپنا رول پلے کر رہی ہیں. تو اگر خواتین نہیں ہوں گی تو اس کا مطلب یہ ہے, کیونکہ ہماری میجورٹی اگر ہم پاکستان کی بات کرتے ہیں تو پاکستان میں میجورٹی خواتین کی ہے. میل جو ہے ابھی ریسنٹلی یہ ہوا ہے کہ ریشو جو ہے میل ریشو تھوڑا زیادہ ہوا ہے, لیکن اگر ہم ایک بڑا حصہ خواتین کو ہم اگنور کر دیتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا آدھے سے آدھا حصہ تو آپ نے ختم کر دیا ہے. د مینه پس پروګرام کې وزل بیا تاسو ته هرکلی وایو. د زنانو چې کوم ادبي میله را جوړه کړې شوې ده پېښور کې, پای کې خبرې اترې وشوې د مختلفو لیکاریانو سره, هغې چې کوم کوششونه کوي, بیا دغه کوششونه زموږ یوت ته رسېدلی څنګه شي. نن سبا چې کوم زموږ یوت په سوشل میډیا دی, په کومه طریقه باندې هغې دغه سوشل میډیا استعمالولی شي او هغې خپل چې کوم کانټنټ دی, خپل کوم پیغام دی, هغې دغه سوشل میډیا په ذریعه باندې دغلته راوستلی شي. پروګرام په دې برخه کې به د طالباتو سره خبرې اترې کوو چې کوم دغه نن سبا حالاتو کې چې د کتاب نه لرې وتي لږ شانتې څه به کول پکار وي, او بیا چې کوم دغه سوشل میډیا ډېر زیات استعمال دی هغې په حوالې سره دغه سټوډنټ سره موجود ده, هغې سره به خبرې کوو. ډېره زیاته شکریه. اول راته لږ دا ووایي چې کوم دغه فیسټیول لا جوړ کړی شوی دی ادبي میله ده, یو څومره ضروري ګڼئ تاسو دا, خاص کر چې کوم ستاسو په شان یوت دی, ینګ دی, او بیا چې کوم طالبات دي هغې لپاره؟ ټول مخکې خو مونږ ته ډېره زیاته خوشحالي خبره ده دا زموږ لپاره چې د پیله ځل پېښور کې مونږ ته ادبي میله ارینج شوې ده. لکه مونږ ډېر کتلی دي چې لاهور او اسلام آباد دې ځایونو کې زیات ارینج کېږي, خو کله په پېښور کې دا دغه نه دی شوی, پلیټفارم مونږ ته نه دی میلاو شوی. نو فرسټ ټایم دا ارینج شوی دی, دا خو مونږ دپاره ډېره زیاته غټه خبره ده. سیشن هم اټینډ کړل؟ جی مونږ اټینډ کړل. پرون زموږ ډسټرکټ کونسل کې د اوپننګ سرمنی و مونږ هغه دغه کړل. دلته دې نه علاوه ایټ ا ټایم دلته 4-5 هالونو کې زموږ د یونیورسټي کې دلته د ادبي میله باره کې ډیفرنٹ بکس ډسپلی کیږي اور پوئټری ډیفرنٹ شاعران راغلي دي اور مصنفات دي خپل بکس باره کې هغې وایي. اور دلته
دوه درې ٹھیک ده دلته مختلف تاسو د ذکر وکړو چې مصنفین هغه زنانه دي هغه خپل کتابونه لیکلي دي دا کتابونه خو ټیک ده هو لیکي هغه خپل مهنت وکړي خو زمونږ یوت چې کوم دی ځوانان چې کوم دي جنکۍ دي هغه کتاب نه لږ لرې وتي دي په سوشل میډیا کې ډېر زیات ده که نو هغې تاسو ته یوت دی هغې ته به کوم پیغام ورکوئ؟ جی بالکل زمونږ چې کوم نن سبا جنریشن دی بکس نه بالکل اخوا شوي دي ټول سوشل میډیا یوز کوي زیاتر نو ای ته پکار دی چې د نیوز پیپر استعمال کوي هغه دی ریډ کوي تاکہ دائی پر نالج کی اضافہ کیږي دین علاوه ډیفرنٹ رسالې دي داسې بکس دي دلته زمونږ سره ډېر زیات نوې بکس مونږ وکتل چې زمونږ نالج کې اضافه وشوه نو دا هر څه د ګوري زنانو ته دا پکار دی تاکہ صحیح ده تاسو کوم ډپارټمنټ سټوډنټ یې؟ زه د پولیټیکل ساينس ډپارټمنټ پولیټیکل ساينس ډپارټمنټ سټوډنټ یې دا ته هم لږ ووایه چې د ستاسو په رنګ چې کوم طالبات دي یا چې کوم زموږ زنانه دي په پالیټکس کې د هغې څومره رول دی او هغه رول هغې ته هغه شانتې پلی کړی دی پلی کولو موقع ورته میلاو شوي دي؟ پالیټکس کې زمونږ د زنانه داسې خاص رول بالکل هم نشته ځکه چې هر څه چې دی سړو ته مخکې دغه کیږي چې جی دا مخکې به سړي او بیا به زنانه وي خو زمونږ یونیورسټي والا چې دی مونږ مخکې پروموټ کوي چې زنانه هر څه کولی شي اور داسې پالیټکس کې زمونږ ڈپارٹمنٹ والا کافی جنکې دي چې مخکې دي اور ہر څه کې حصہ اخلي 5 days تک ہماری یونیورسٹی میں ایسے ہی فیسٹیول ہوگا اور مختلف اسٹالس لگیں گے ہمارے والنٹیئرس کے گروپس بنے ہیں جس میں ہم ایز اے والنٹیئر ان کی ہیلپ کر رہے ہیں ان کو گائیڈ کر رہے ہیں تو یہ ایک اچھا فیسٹیول ہے ہمارے یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس بھی اور بھی بچے آج کل سوشل میڈیا کا بہت یوز کر رہے ہیں تو یہ تو بہت اچھی اپرچونیٹی ہوگی کہ آن لائن اس طرح بکس بھی سیل ہو تو بچے اس طرح پڑھیں گے کیونکہ آن لائن جتنا یوز ہو رہا ہے آج کل بکس میں اتنا انٹرسٹ نہیں رکھ لے تو یہ تو بہت اچھا وہ سسٹم ہوگا اگر ایسا ہو. السلام علیکم, میرا نام طاہرہ گلفام ہے. میں شہید بےنظیر بھٹو کی لاء ڈپارٹمنٹ کی 7th سیمسٹر کی اسٹوڈنٹ ہوں. ابھی میرا 14 سال چل رہا ہے لاء کا. تو اس ایونٹ کے بارے میں اتنا ہی کہوں گی کہ آج کل جو ہے نا رائٹرس کو اتنا سیلیبریٹ نہیں کیا جا رہا. تو یہ جو ایونٹ ہے اٹ واز ویری امپورٹنٹ اس لیے بھی کیونکہ جو ہے ہماری جو نوجوان نسل ہے وہ بک سے دور ہوتی جا رہی ہے. لائبریریز میں بھی اگر آپ دیکھیں تو آؤٹ ڈیٹڈ بکس ہیں, اپ ڈیٹ نہیں ہو رہی, یا کسی کو نہیں پتہ کہ آج کل کے رائٹرس کون ہیں. تو ایک رائٹرس کو ایک پلیٹ فارم دینا, ایک جگہ اکٹھا کرنا, دس از امپورٹنٹ, دس واز امپورٹنٹ. اور ان کو سیلیبریٹ کرنا اور یوتھ کو ایکسپوجر دینا کہ یہ رائٹرز ہیں, ان بارے میں انہوں نے کتاب لکھی ہے. سو اٹ از ویری امپورٹنٹ. ساتھ میں انہوں نے اسٹالز بھی لگائے ہیں کہ تاکہ سکھائی کے ساتھ ساتھ باقی بھی ہوتا رہے. آئی تھنک سوشل میڈیا سے نا, اگر سوشل میڈیا پہ ریڈنگ وغیرہ اویلیبل ہے, بہت زیادہ کچھ اویلیبل ہے, لیکن وہاں پہ ڈسٹریکشن کافی ہے. تو سوشل میڈیا پہ اگر آپ بک بھی پڑھ رہے ہو تو یو ووڈنٹ بی ایبل ٹو کانسنٹریٹ. اگر آپ بکس اٹھائیں گے تو اس سے آپ کی کانسنٹریشن بڑھتی ہے, آپ کا مائنڈ ڈیولپ ہوتا ہے. میں نے خود دیکھا ہے ریسنٹلی کہ جب میں نے بکس اٹھائی ہیں میرا مائنڈ جو ہے جتنا ڈیولپ ہوا, میں نے نہیں تھا سوچا اتنا ہوگا, لیکن جو ہے ریڈنگ اور سوشل میڈیا پہ بہت ڈفر کرتا ہے. مجھے پھر سمجھ آئی تھی کہ کتنا ڈفر کرتا ہے. سو بکس آئی ووڈ پریفر بکس کی طرف جائیں. جی السلام علیکم. دا میله چې کوم دا ادبي میله د زونګ په یونیورسيټي تر غلي ډیفرنٹ سیشنز کیږي او دا ډیر زیات امپورټنٹ دی بیکاز اٹس پلیئنګ ا کروشل رول ان د اویرنس اف یوث. اینڈ نن سبا چې کوم دی زموږ یوث چې کوم دی ډیر زیات میډیا کې ډیر زیات پینټریټ شوی دی او الته ډیر زیات بیزی دی. نو آی ته پکار دی چې دا راشي د خپل بکس طرف ته واپس راشي او دا ځکه چې زموږ سره چې بکس کې کوم انفارمیشن دی هغه موږ د سوشل میډیا نه او داسې هغه شانتي موږ نشو حاصلولی. د زنانو چې کومه ادبي میله را جوړه کړې شوې ده د هغې ارګنایزر د شهید بېنظیر بټو ویمن یونیورسٹی د اردو ڈپارٹمنٹ لیکچر صدب امبرین صاحب موږ سره موجود دي, داغی سره خبرې کوو. بہت شکریہ میڈم. سب سے پہلے تو اس ایونٹ کے حوالے سے بتائیے گا کیوں ضرورت پیش آئی اس ایونٹ؟
السلام علیکم. میرا نام ڈاکٹر صدف امبرین ہے, شعبہ اردو شہید بے نظیر بھٹو ویمن یونیورسٹی. سر, یہ جو لٹریچر فیسٹیول ہو رہا ہے یہ کوئی نئی یا انوکھی بات نہیں ہے. اس سے پہلے بھی اسلام آباد اور کراچی میں نیشنل اور انٹرنیشنل لیول کے فیسٹیولز جو ہیں, لٹریچر فیسٹیولز ہو چکے ہیں, بلکہ ابھی بھی اسلام آباد میں وہ فیسٹیول جو ہے وہ چل رہا ہے. تو خیبر پختونخوا میں یہ اپنی نوعیت کا پہلا فیسٹیول ہے جو کہ خواتین کے حوالے سے رکھا گیا. یقیناً آنے والے وقت میں یہ خواتین اور مردوں کے اس سے مبرہ ہو کے بھی ہم کوشش کریں گے کہ ہم ایک فیسٹیول کو ارینج کریں. لیکن اس کی ضرورت اس لیے محسوس ہوئی خواتین کے حوالے سے کہ ہم جانتے ہیں ہمارے خیبر پختونخوا کی تہذیبی اور ثقافتی جو کشمکش ہے, جہاں ایک عورت کو بات کرنے کا بھی حق پراپر طریقے سے حاصل نہیں ہے, وہاں پر شاعری کرنا اور شاعری میں محبت جیسے موضوعات کو سب کے سامنے پیش کرنا یہ ایک مشکل امر ہے. تو اس حوالے سے اس لٹریچر فیسٹیول کا انعقاد کیا گیا کہ ہماری جو نئی نسل ہے وہ یہ آگاہی حاصل کر سکے کہ ہم عورتیں بھی کسی سے کم نہیں ہیں, چاہے وہ ادب ہو یا سماجیات ہو, عمرانیات ہو, نفسیات ہو. تو باقی ساری چیزوں کو تو ایک وقت میں کور نہیں کیا جا سکتا, لہٰذا ادب کو لے کر ہم سامنے آئے ہیں کہ ادب کے حوالے سے ہمارے پاس ایسے کئی جیمز ہیں, ایسے کئی نامور خواتین ہیں خیبر پختونخوا میں اس گھٹے ہوئے ماحول, تہذیب اور ثقافت میں بھی, کہ جو سامنے آئی ہیں اور جو ہماری نمائندگی کر رہی ہیں. میڈم, جو کمی ہے ہم دیکھتے ہیں خواتین جو ادب ہے اور ادبا ہے, شعراء ہے, اس کی تعداد میں کہوں گا کہ نہ ہونے کے برابر ہے. تو اس کی آپ کے خیال میں اس کی وجہ کیا ہے اور کس طرح ہم خواتین کو آگے لا سکتے ہیں؟ سر, اس کی ایک بنیادی وجہ جو ہے وہ تو ہمارا کلچر ہے نا. ہمارے ہاں عورت کو گھر سے باہر نکلنے کی ہی اجازت نہیں, کجا اسے کچھ کہنے, لکھنے اور اپنے دل کی بات سب کے سامنے لانے کی اجازت کہاں سے ممکن ہے. اور ہم جانتے ہیں کہ شاعری جو ہے وہ کئی موضوعات پہ مشتمل ہوتی ہے, لیکن جو بنیادی موضوع ہے وہ محبت کے حوالے ہے. تو کھلے عام اس موضوع کو بیان کرنا اور پھر اس پہ کھڑے رہنا قدرے مشکل کام ہے. تو اس لیے ہمارے پاس عورتوں, خواتین شعراء کی تعداد کم ہے, اور جو ہیں بھی وہ بھی زیادہ تر جو ہیں مزاحمتی شاعری یا سماجی شاعری یا زیادہ سے زیادہ عورت کے پسنے کی شاعری کو بیان کرتی ہیں. باقی جو بہت عمدہ موضوعات ہیں وہ ان پہ کہتی تو ضرور ہیں, لکھتی تو ضرور ہیں, مگر پیش کرتے وقت ان کو ہچکچاہٹ کا احساس ہوتا ہے. لکھتی ضرور ہے لیکن وہ پھر پڑھنے میں مسئلہ کہ نوجوان پڑھتی نہیں ہے. تو پھر اس کے جو سوشل میڈیا ہم دیکھیں تو زیادہ تر نوجوان وہاں پہ, تو کس طرح سوشل میڈیا پلیٹ فارم کو اسی کانٹینٹ کو یوز کر سکتے ہیں؟ میں نے آپ سے کہا نا, شاعری ایک ایسا ہی صنف ہے نا کہ شاید ہی کوئی آدمی ہو, مرد ہو یا عورت, جس کو شاعری سے شغف نہ ہو, ایک اچھا شعر سن کر آپ لطف اندوز نہ ہو, ایسا تو ممکن ہی نہیں ہے. لیکن اس بات میں بھی کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ہم کتابوں سے دور ہوتے چلے جا رہے ہیں. کتاب پڑھنا جو ہے وہ وقت کا ضیاع سمجھا جاتا ہے. اگر آپ ٹیچر ہیں تو آپ مجبوری میں تو پڑھ رہے ہیں, ادروائز نہیں. تو ایسے میں سوشل میڈیا کا بہت اسٹرانگ کردار ہے. کئی اقوال زریں, کئی شاعر, کئی افسانوں کے جو ہوتے ہیں پیراگرافس ہوتے ہیں, اس کے علاوہ جو ہے فیس بک ہے, واٹس ایپ ہے. اس پہ ہمیں نہ صرف اپنے ارد گرد ہونے والی تبدیلیوں کا احساس ہوتا ہے, چاہے وہ مشاعروں کی صورت میں ہوں, چاہے وہ کوئی ادبی تنظیمیں کوئی پروگرامز کروا رہی ہیں, جیسے اب یہ لٹریچر فیسٹیول ہے, تو اس کی جو مشہوری ہوئی وہ سوشل میڈیا کے ہی تھرو ہوئی. تو سوشل میڈیا کے کردار سے آپ انکار نہیں کر سکتے, اور یہی چیز جو ہے یہ ہمارے ادب کو بھی آگے بڑھانے میں مثبت طریقے سے استعمال میں لائی جا سکتی ہے. د مینا پاس پروګرام کې ځل بیا تاسو ته هرکلی وایو چې کوم د زنانو په حوالې سره ادبي میله را جوړه کړې شوې ده, د هغې چیف ارګنایزر موږ سره موجود دي. د هغې سره به د دې میلې په حوالې سره خبرې اترې کوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی زیاته مننه. میډم کله کله ته ووایي چې دا کومه میله را جوړه کړې شوې زنانو لپاره پېښور کې موږ په اول ځل باندې وینو, مقصد د دې څه و؟ جی د دې مقصد اصل کې داسې دی چې دا زموږ د شهید بېنظیر بټو ومن یونیورسټي چې دا زموږ د صوبې وړومبۍ ومن یونیورسټي ده, او دا زموږ د هغه ماشومانو دپاره چاته چې کوئی ایجوکیشن کې موقع نه میلاویږي یا چاته اجازت نشته دی کې زموږ سره میجورټي هغه ماشومان دي. نو دې ته چونکې موږ په چار دیوارۍ کې دننه یو ایکسپوجر ورکوو, دې ته موږ داسې فیسټیول لکه لټریچر دی,
سیشنز دي پینل ټاکس دي آتر بک ټاکس دي ورکشاپس دي او د دې نه علاوه چې کوم دي نو موږ ورسره د سټالز هم لګولي دي د کې هر قسمه سټالز دي د بک سټالز هم دي د کې د آرټ اینڈ ډیزاین والا سټالز هم دي د کې د کپړو د جولري ورسره فرش خوراکونه هر څه تیاریږي او دغه کېږي. نو دا مونږ هغه ماشومانو د خاص کر دا او دا صرف زمونږ د شهید بېنظیر بټو ومن یونیورسټي دپاره نه دی، دا د ټولې صوبې د ښځو دپاره دی چې ای راتلی شي دې کې پارټیسپیشن هم کولی شي او دې کې چې کوم زمونږ سره نوي لیکوالي دي او د هغې ته موقع نه ده میلاو شوې نو چې خاص کر هغې ته مونږ د اپرچونټي ورکوو چې زمونږ یونیورسټي یو پلیټفارم جوړ شي د دې دپاره راشي دلته کې خپل بکس د خپل چې د دې څه شاعري کړې ده یا دی څه افسانې لیکلي دي یا دی ایون په ساینسز باندې هم کدي کار کړی دی د ای لټریچر هم شته دی او موږ سره پکې داسې سیشن شته دي چې هغه ساینسز سره ریلیټډ دي. نو هر قسمه دغه چې کوم دی مونږ په دې کې لکه فیمیل ته اپرچونټیز ورکړي هغه فیمیل هغه ښځې چې هغې ته مخکې نه موقع میلاو شوې ده او نه داسې پاسبل ده چې هغه زموږ د کلوز کلچر کې لکه هغې بهر تللی شي نو هغې دپاره دا یو موقع ده چې راشي شهید بېنظیر بټو ومن یونیورسټي ته او زموږ سره دې کې پارټیسپیشن وکړي. هیڅ قسمه ټکټ وغیره چارجز نشته دی، بالکل فری آف کاسټ دی. بس تاسو خبر وکړه چې دلته زموږ سره کمې لیکوالانې دي په تعداد کې اگر چې کمې دي خو شته شاعران هم شته ادیبان هم شته نو د هغې په حوالې سره که راته لږ ووایې چې هغې کوم کار کړی دی. زموږ یوت نن سبا که وګورو نه کتاب نه لږ لرې دی ډېر ښه کتابونه به لیکلی شوي ښې افسانې به لیکلی شي خو دغه یوت هغې زیات دغه چې کوم دی نو هغه نن سبا په سوشل میډیا باندې دی. تاسو ګڼئ چې دغه کانټینټ چې کوم دی هغه موږ سوشل میډیا ته راوړی شو او دغه سوشل میډیا په ترو باندې دغه کانټینټ نه زموږ یوت فایده ترلاسه کولی شي؟ جی بالکل داسې خبره ده سر چې دې کې زموږ چې کوم دی که نه دا داسې خبره نشته چې زموږ سره اوس هم د رایټرز څه کمې دي. ما وکتل په خپله زما دا ایکسپیرینس وشو چې مونږ کله کال وکړو د دې دپاره او اوپن کال دا صرف لکه د یونیورسټۍ په لیول نه دی، ما تاسو پوره صوبه ایون د پنجاب نه مونږ سره خلکو په دې کې پارټیسپیشن کړی دی اور هر قسمه مونږ سره رایټرز او دغه هغه ځایونو نه ښځو مونږ سره اپلای وکړله دې ته پینل ټاک ته آتر بک ټاک ته مشاعرې ته هر قسمه دغه ته چې مونږ په خپله حیران وو چې ښه په د رزین د اډیایي خان غونډه کې ځای کې یا په چترال کې یا په اپردیر کې یا په داسې ځایونو کې یا په هزاره کې په عجیبه کلي نومونه چې مونږ اورېدلي نو د هلته نه مونږ ته ښځو چې دی اپروچ وکړو دا تھرو دی د سوشل میډیا یو سورس و هغې په دې باندې خبر شو چې لکه مطلب داسې قسمه دغه شته دي لکه مونږ تھرو کالجز هم دا سپریډ کړو خو مونږ هم د خپل سوشل میډیا چې کوم زموږ فیسبوک دی زموږ ټویټر اکاونټ دی زموږ انسټاګرام اکاونټ دی مونږ په هغې باندې د خپل میسج سپریډ کړو او هغې چې دی د دې په تھرو نو زموږ سره الحمدلله ماته دا یقین وشو چې زموږ په سوسایټي کې اوس هم داسې پښتنې او داسې ښځې شته دي چې هغه بهترین رایټرز دي او بهترین دغه دي او د اپرچونټي کمې و نو هغه مونږ شکر دی په دغه کې او موږ ته دومره کانټینټ راغی چې موږ له بیا سمبالولو چل هم نه راتلو چې دا اوس په 5 ډیز کې او 5 ډیز کې راټولول مشکله ده لکه صفا خبره دا ده جی چې که موږ په صحیح انصاف کوو نو په 10 ډیز کې هم دا موږ نشو راټولولی دا دومره زیات موږ ته نو زه خو دغه ریکویسټ کوم چې زموږ لکه د زموږ شهید بېنظیر بټو ومن یونیورسټي یا دوستی ویلفیر ارګنایزیشن یو وړوکې شان کوشش سره دومره په زرګونو ښځې مونږ سره پارټیسپیټ کوي او مونږ ته اپلای کوي نو که زموږ ګورنمنټ دا خبره په سیریس لیول واغسته نو کم چې نیګیټیو شیزونه زموږ په سوسایټي کې سپریډ کیږي د سوشل میډیا په تھرو نو لکه دا ډېر پازیټیولی هم تلی شي. مننه کومه د مشرق ټي وي چې تاسو راغلی موږ لم ټایم راکړلو. زما نوم عرفان خان دی او زه دوستي کې ایز ا پروګرام افیسر کار کوم. د دې دغه قسمه اکټیویټیز یو مقصد دی او هغه دا دی چې تعلیم چې دی لټریچر چې دی دې طرف ته خلک متوجه شي د خلکو کتاب سره چې دی جوړښت مینه پیدا شي او هغه سره چې دی یو ځای شي د کتاب سره مینه پیدا شي د کتاب خبره وي او د لټریچر خبره وي ځکه چې مونږ ګڼو چې څومره مسایل دي څومره دغه دي د هغې چې کوم حل دی هغه په کتاب کې دی. زمونږ بدقسمتۍ دا دی چې مونږ ورځ په ورځ چې دی د کتاب نه لرې کېږو نو د دغه رنګ اکټیویټیز یو مقصد دی چې کتاب سره خلک کنیکټډ شي اسپیشلی چې کوم خواتین دي زمونږ زنانه ذات دي هغوی چې دی ډېر
کثیر تعداد کې چې دی هغه زمونږ په کورونو کې او دغه کې وي خو هغه چې کوم سکلز دي کوم دغه دي هغه یوټیلایز کیږي نه. نو د دې اکټیویټي مقصد دا و چې موږ هغه خلک هغه زنانه مخ په وړاندې راولو کوم چې ډیر زیات کار کړی کتابونه لیکلي دي هغوی فلسفي لیکلي دغې لیکلي دي خو انفارچونیټلی بدقسمتي دا ده چې هغوی ته څه داسې پلیټفارم نه دی پرووایډ شوی. نو موږ غواړو چې هغوی له یو داسې پلیټفارم ورکړو هغوی ته یو داسې موقع میلاو شي. کتونکو د حال نه بهر راغلو دلته راسره یو تکړه لیکواله موجود ده د هغې سره به خبرې اترې کوو. کلثوم زیب صاحبه السلام علیکم. وعلیکم السلام. ډېر زیاته مننه. میډم لږ راته دا ووایئ چې څومره کتابونه هم لیکلي دي څومره افسانې هم لیکلي دي او په دغه چې کوم بیا ستاسو ظاهري خبره ده پاکې یو پیغام به وي هغه پیغام پاکې تاسو چاته ورکړی؟ کتابونو کې پیغام چاته ورکړی اول خبره خدا ده چې لیکواله یم تقریبا 14 کتابونه مې لیکلي دي بلکې چاپ کړي دي. 4 ناول دی پکې د افسانو 2 کتابونه دي اردو پښتو دواړو کې لیکل کومه. د پښتو نصاب چې کوم زمونږ د سکولونو کالجونو دپاره سرکاري طور دغه شی منظور شوی هغې کې مې هم کار کړی ملګرو سره او تقریبا 40 کتابونه ماشومان دپاره لیکلي دي هغه مختلفو ادارو له. نو ما تپوس وکړو چې دا پیغام پکې د چا لپاره دی نو مطلب دا چې دا 40 کتابونه صرف د ماشومانو لپاره تاسو لیکلي دا 40 د ماشومانو دپاره دي ځکه چې ماشومان دپاره کتابونه ډیر کم دي. نو پیغام خو هغوی ته چې څنګه د ښه ژوند دپاره د ښه کردار دپاره د ښه عمل دپاره بیا منزل ته به هغوی څنګه رسي د هغې دپاره ناولونه زما چې دي نو هغه دا اوس چې کوم 4 ناول زه لیکم نو دا تاریخي ناول دی د بابر باچا د دور کمې تکړه پښتنې ښځې وې نو د هغوی د ژوند حالات دي پکې ویلی شي او افسانې هم چې دي نو تقریبا زه ښځه یم او د ښځو دردونه د ښځو تکلیفونه او معاشرې کې چې هغوی سره بې انصافي کېږي هغه هر څه زما په لیک کې دي شاعري کې هم او په نثر کې هم. بیا دغه شانتې میلې را جوړېدل ادبي میلې را جوړېدل ستاسو غوندې لیکاریان راشي هغه خلکو سره ملاقاتونه وشي سټوډنټ سره دغه انټریکشن وشي څومره ضروري دا قسمه ادبي میلې؟ زه خو ګرځم پاکستان کې پاکستان نه بهر هم افغانستان ته 3 ځل تللی یم میلې ما کتلي دي ډېرې زیاتې او موږ خپله هم د خویندې ادبي لښکر خال باني صدره یم نو خپله هم د 8 کالو راسې دا میلې کوو پروګرامونه کوو. نن ماحول ما ډېر ښه ولیده یو خو د دې وجه دا وه زما خو خپله د یو کتاب باندې خبرې وي پکې پښتون خواتین لیکاري هم کې منتخب افسانې د 1947 نه تر اوسه پورې چې کومې د 75 کالو تاریخ دی د پښتنو ښځو افسانه نګار هغه پښتو ترجمه ما اردو کې کړې وه نو په هغې باندې خبرې وي خو د ماشومانو هغه لکه دلچسپي په غور باندې اورېدل هر یو څیز اخیستکول دا لکه منفرد یو څیز ما دلته ولیده چې ډېر د زړه په مینه باندې هغوی هر څه واورېدل او بیا یې هغې نه پس هغه تپوسونو سیشن و چې هغه هم ډېر زیات ښه وشو. نو زما په خیال داسې کالجونو یونیورسټو باندې فوکس کول پکار دي. کورونو کې خو ښځو ته تاسو نشئ رسېدی نه میډیا رسېدی شي او نه زه ښځه یم زه نشم رسېدی نه کورونو کې چاته اجازه دي خو کالجونه او یونیورسټۍ داسې ځایونه دي چې تاسو په ګڼ شمېر جینکو پورې ځان رسولی شئ. دا نن جینکۍ دي سبا به د دې کوم میندي نو مطلب دا دی چې د دوی ذهن روښانه شي دوی څه واوري څه وګوري دا دوی کې به خپله جذبه پیدا کیږي چې مونږ هم د دې معاشرې دپاره داسې څه وکړو چې لکه مونږ په سټیج ناست یو سبا له دوی هم هغه مقام ته راورسي. زما په خیال تاسو ډېر کوشش کړی دی کتابونه هم لیکلي دي افسانې هم لیکلي دي خو که بیا موږ نن سبا زموږ ځوان کل ته وګورو که هغه جینکۍ دي که هلکان دي نو هغه د چې کوم نصابي کتابونه یې د هغې نه علاوه هغې چې څومره ټیم د هغې سره هم وي نو هغه په دې سوشل میډیا او په موبایل کې هغه اخته وي. تاسو ګڼئ چې یو خو دغه څه به کول پکار وي چې طالب علمان واپس موږ خپل دا کتاب طرف ته ولو. تاسو چې کوم پیغام ورکړی دی نو داسې کې ممکنه نه چې تاسو د سوشل میډیا د لارې بیا دغه چې کوم کتابونه دي هغه د سوشل میډیا
میډیا د لارې همدغه ماشومانو ته ورسوئ، دغه ځوانانو ته ورسوئ، دغه جینکو هلکانو ته ورسوئ؟ زه خو یم په ټویټر باندې مې په فیسبوک زما پاڼه ده، نو چې کوم فالوینګ دی زما ډیر په زورګونو باندې دی که نه. خبره دا ده چې لیک هسې نه کېږي، د لیک دپاره به ته لوسته کې کتاب به اول ګوري، هغه کتاب تش کتل نه دي. دا اوس زه دلته رالم ما ډېر څه ولیدل، نو ما ځان سره ډېر څه ومې وي ومه، خو څیزونه مې هم ډېر ځان سره اوچت کړ. نو بغیر د کتاب د لیکلو زما په خیال ممکنه نه ده چې تاسو لیک طرف ته لاړ شئ. بله دا ده چې سوشل میډیا تاسو یادوئ، نو سوشل میډیا څنګه استعمالولی شو زموږ یوت چې کوم دی؟ زموږ یوت یې ښه استعمالولی شي، خو د بدقسمتۍ نه زموږ پښتانه چې دي چې زه ګورم په ټیک ټاک باندې سپیشلی یا په فیسبوک باندې په یوټیوب باندې، تاسو یقین وکئ زموږ اخلاقیات انتهایی درجې حده پورې لکه لاندې غورځېدلي دي. زموږ په لهجو کې فرق راغلی دی، زموږ د یوت په خبرو کې فرق راغلی دی، موږ د مشر عزت نه کوو، موږ ته د کمنټ کولو چل نه راځي. نو دا هر څه چې دي تباهي طرف ته روان دي. زما په خیال باندې خو دا بعضې حکومتونو له هم پکار دي، ریاست له پکار دي چې د دې څیزونو کنټرول وکړي. کوم هغه داسې پیجونه چې دا زما خواست دی هغوی ته چې کوم هغه پیجونه چې تاسو لکه یوت ته ترې نه نقصان رسي یا دغه ته ترې نقصان رسي، معاشرې ته ترې رسي یا د ملک ته ترې رسي یا زموږ نوي نسل ته دې رسي، نو دې بند کړي. دا زما خپل دغه دی، ځکه چې ګوره فیسبوک ښه یو خبره بله ده، مونږ خو د مغرب پیښې کوو، خو مونږ د هغوی نه څه دور وروستو یو. نو یو څیز دی هغه مونږ له راغی، مونږ له اوس د استعمال چل نه راځي چې مونږ یې څنګه وکړو. نو دلته کې خو د سوشل میډیا خو چې زه ګورم بالکل داسې ده چې بربنډه ده، هلته کې داسې هېڅ څه پاتې نه دي، اقدار ختم دي. زموږ د پښتو معاشرې چې دي، نو زموږ خپله پښتو چې ده دا زموږ یو منشور دی، آیین دی، مونږ ته د ژوند د تیرولو پروګرام دی راکړی دی چې څنګه به ته خپل ژوند تیرې په دنیا کې یا په دې ټولنه کې. خو بدقسمتي ده چې هغه هر څه دغه نوي نسل د خپو د لاندې کړه، ډېر کم داسې دي چې هغه سنجیده دي، د سنجیدګۍ ماحول ختم دی. او دا به هم د دې نه کېږي چې تاسو په یونیورسټو کې د جینکو او هلکانو دپاره داسې دغه اویرنس پروګرامونه جوړ هم کوي او تر هغوی ځان زموږ یوت اویر نه دی نه دی اویر. لکه زه په دې نه پوهېږم چې زموږ یوت اخر ولې داسې بې لارې دی، آیا د دوی د استادانو کې څه کمی دی که نه؟ ځکه چې ستا استاز ښي نو څه چل خو به یي که نه، آیا د دوی د څه ځای کې خامي شته، یا خو زموږ په پوهنتونونو کې په کالجونو کې په سکولونو کې ماحول خراب دی، یا زموږ د کورونو نه خپل ماحول خراب شوی دی. ځکه چې زه ګورم نه زه خفه کېږم. نه ګڼئ چې دغه ټول نه مین چې آخري خبره تاسو کوم وکړه دا ټول نه مین خبره دا د ټولو نه مین خبره ده چې زموږ ادارو کې داسې یو قسم له تربیتي کیمپونه جوړ شي یا استادان تربیت ورکړي، ټولنې جوړ شي، دا ارګنایزیشنز چې کوم دي د سټوډنټانو دا جوړ شي او دې کې دغه وکړي، لکه په دې باندې ښه د زړه د اخلاص نه هر چا له کار کول پکار دی چې زموږ نوی نسل کمې تباهۍ سره مخ دی چې دا د تباهۍ نه وروستو شي نو ښه به پروګرام کې موږ سره دا وخت بشرا فروخ صاحبه هم موجود دي. 14 کتابونه هغې لیکلي دي او د دغه فن چې کوم دی نو هغه د ډېر وخت نه خدمت کوي، د هغې سره به خبرې اترې کوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله. ډېره شکریه. ټول ناول ته وایي میډم چې کوم دا قسمه فیسټیول کېږي پېښور کې زنانو لپاره ادبي میله را جوړ کړې شوې ده، څومره ضرورت ورته څومره مهم دی، تاسو څه ګڼئ؟ یہ کہنا چاہوں گی جو فیسٹیول ہو رہا ہے یہ جوان نسل کے لیے ہے، ہمارے آج کل بچوں کے لیے ہے. سب سے پہلی بات کہ ہمارے بچے جو ہیں آج کل کتاب سے بہت دور ہو گئے ہیں، ان کو کتاب کے قریب لانے کے لیے، ان کو ادب سکھانے کے لیے، ادب کا اور معاشرے کا چولی دامن کا ساتھ ہے. ایک ادیب شاعر جو ہوتا ہے وہ بڑا سینسٹیو ہوتا ہے، جو دیکھتا ہے وہ پھر منتقل کرتا ہے قلم کے ذریعے، اور وہ قلم جب کتابی شکل میں آتا ہے لکھا ہوا، اس کتاب کو پڑھنے والے لوگ نہیں ہوتے. تو ہمیں اس وقت یہ وقت کی اہم ترین ضرورت ہے ایسے فیسٹیولز، اور خاص طور پہ یہ بہت اچھا انیشیٹو لیا ہے بے نظیر بھٹو وومن یونیورسٹی اور دوستی فاؤنڈیشن والوں نے کہ انہوں نے یہ فیسٹیول جو ہے اس کا انعقاد کیا ہے. اور یہ میرا خیال ہے کہ بڑا فیسٹیول ہے، پشاور میں پہلا بڑا فیسٹیول ہے جو کہ 5 دن کا ہے.
یا 4 دن کا ہے اور اتنے بہت سارے سیشنز ہیں اس میں بچوں کو بہت ساری آگہی ہوگی. جیسے آج کا سیشن ہم نے اٹینڈ کیا, اس میں پشتو کی خواتین, افسانہ نگار خواتین جو ہیں, بہت سارے لوگ نہیں جانتے ان کے حوالے سے بات کی گئی, کتابوں کے حوالے سے آگہی دی گئی, بچوں کو بہت کچھ سکھانے کے لیے اس میں تھا اور بچیوں نے بڑے شوق سے اس کو اٹینڈ بھی کیا. اور میں کہتی ہوں کہ ایسے فیسٹیولز ہیں وہ مسلسل ہونے چاہیے. میڈم اپنی کتابوں کے حوالے سے بتائیے. آپ نے کہا تھا کہ 16 کتب لکھی ہے آپ نے, تو اس میں کیا ہے, نظم ہے, غزل ہے, شعر ہے, کیا ہے؟ میں بتاتی ہوں. میری 16 کتابیں اس وقت ہیں. اس میں سے 8 کتابیں جو ہیں وہ شاعری کی ہیں, 7 کتابیں میری جو ہیں تو وہ نعتیہ اور حمدیہ مجموعہ ہے. ایک کتاب میرا سفر نامہ ہے. آپ نے کہا تفصیل سے بتائیے کہ اس میں کیا ہے. تو جو ظاہر شاعری کے جو مجموعے ہیں ان میں تو کچھ غم جانا, کچھ غم دوراں, کچھ مزاحمتی شاعری, کچھ سیاست کے اوپر جو انسان دیکھتا ہے, پختہ کار انسان ہوتا جاتا ہے تو اپنے معاشرے کے آس پاس جو دیکھتا ہے وہ لکھتا ہے. اس میں تو وہ سب کچھ ہے. نعتیہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ نعتیہ کتابیں جو ہیں عشق محمد اور صلی اللہ علیہ وسلم اور ساتھ اللہ کا عشق حمدیہ اور نعتیہ کتابوں میں یہی کچھ ہوتا ہے. یہ مجھے اعزاز حاصل ہے کہ یہ خیبر پختونخوا میں پہلی صاحب کتاب نعتگو شاعرہ ہوں میں, مجھ سے پہلے کسی کی نہیں ہے. اور دوسرا اعزاز مجھے یہ حاصل ہے کہ پورے پاکستان میں کسی خاتون کی 7 نعتیہ کتابیں نہیں ہیں. تو میری یہ 7 نعتیہ کتابیں آ گئی ہیں. اس میں تو وہ ہے سفرنامہ جو میں نے لکھا, اس کے لکھنے کے پیچھے یہ تھا کہ ایران میں انٹرنیشنل کانفرنس تھی خواتین ہی کے حوالے سے, اسلامی بیداری اور خواتین. تو وہ ہم جہاں وہاں گئے تو وہ جو بات چیت وہاں پر ہو رہی تھی وہ یہ تھا کہ بین المذاہب ہم آہنگی اور بین المسلک ہم آہنگی. تو وہ اتحاد بین المسلمین کے حوالے سے وہ کانفرنس تھی. تو میں نے سوچا مجھے بھی اس میں اپنا حصہ ڈالنا چاہیے. میں بہت سارے ممالک میں جا چکی ہوں, انٹرنیشنل کانفرنس بہت سارے اٹینڈ کیے ہیں. کبھی میں نے لکھا نہیں سفرنامہ یا نثر کی طرف میں نہیں آئی, لیکن وہ میں نے ذہن میں یہ سوچ کے لکھا کہ یہ میں تھوڑی سی دین کی خدمت کر سکوں, اپنا حصہ ڈال سکوں. تو اس وجہ سے میں نے وہ اتحاد بین المسلمین کے حوالے سے اہل تشیع اور اہل سنت کے درمیان بہت سارے مسائل ہیں. میں اہل سنت ہوں, میں وہاں گئی, میں نے اہل تشیع کی بہت ساری اچھی چیزیں دیکھیں, میں نے وہ اس کتاب میں لکھی ہیں. میڈم پھر اگر ہم بات کریں خواتین لکھاریوں کی تو تعداد نہ ہونے کے برابر ہے, بہت کم ہے تو صحیح لیکن کم ہے. آپ کے خیال میں اس کی وجوہات کیا ہے؟ جی یہ بھی ابھی ہم تھوڑی دیر پہلے ڈسکس کر چکے ہیں کہ وجوہات یہ ہے کہ ایک تو ان کو انکریج نہیں کیا جاتا, ڈسکریج کیا جاتا ہے, مواقع میسر نہیں ہے, میل ڈومیننٹ سوسائٹی ہے جو آپ جیسا کہ آپ جانتے ہیں. دوسری بات یہ کہ ہماری کافی خواتین کو آگہی نہیں ہے, وہ لکھتی تو ہیں, وہ کہتی تو ہیں, وہ کتابیں بھر کے رکھ لیتی ہیں, ڈائریاں بھر کے رکھ لیتی ہیں. ہم نے جو کاروان ہوا لٹریری فورم بنایا ہے 8 سال ہو گئے, اس میں اس کی چیئر پرسن ہوں. میرے ساتھ بہت سارے سینئر رائٹرز بھی ہیں, جونیئر رائٹرز بھی ہیں, اردو, ہند کو, پشتو لکھنے والے رائٹرز, ساری خواتین رائٹرز ہمارے ساتھ ہیں. تو وہ اسی لیے ہے کہ خواتین کو آگہی ہو اور ہم خواتین کی کچھ ہیلپ کر سکیں, ان کو سامنے لے کے آئیں اور ان کو اعتماد دیں. تو یہی ہے کہ بچوں کو تھوڑا سا ہمارا یہ معاشرہ بھی اجازت نہیں دیتا. تو آج کل تو خیر بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ بہت چینج ہو گئی ہیں. آج کل کی بچیاں بڑی پر اعتماد ہیں, بڑے اعتماد سے وہ سامنے آ رہی ہیں, لیکن ایک ان کو پھر بھی ضرورت ہوتی ہے گائیڈنس کی تھوڑی سی. تو اس وجہ سے ہم پروگرام کی سر بلا شاعرہ مصنفہ ڈاکٹر شاہدہ سردار صاحب بہم موجود ہے. داغی سر بہم خبر طریقہ. السلام علیکم میڈم. وعلیکم السلام. ډیر زیاته مننه میډم. دا قسمه فیسټیوال موږ په پېښور کې وکتل, د زنانو لپاره ادبي او میله را جوړ کړی شوی. ستاسو په خیال سره څومره مهم ده؟ ګورې دا خو زموږ د کیپی دپاره ډېره خوشایند خبره ده, ډېره بختوره خبره ده چې زموږ دلته کې دونه ټیلنټ دی, خو بیکاز اف انوایرمنټ چې موږ نشي مخامخ زنانه راتلی, جنکۍ نشي راتلی. او بینګه ډاکټر زه خو چې چېرته ځم نو زه داسې جنکۍ ګورم کلو ملو کې چې موږ کله دا فری میډیکل کیمپ لګو نو دونه ټیلنټ جنکۍ راته راښکاره کېږي, خورونه پلارانې نه پرېږدي. او داسې قسم فیسټیولز چې کوم دي هغه انکریج کوي. ما خیال دی بېنظیر یونیورسټۍ دا فیسټیول چې کوم دی دا دغه سره یو ځای دا کوم ارګنایزیشن دی هغې سره دی چې کوم دا کار کو مخکې پېښور کې داسې نه دی شوی, دوستي فاونډیشن دواړو. او دا پهله داسې دغه دی چې ډېر کامیابه دی, لکه چې زه پرون هم رالم مونږ د فیسټیول کې تقریبا روزانه سناسه زموږ پکې پارټیسپیشن وي. نو موږ راشو او ډېر زیات خلک راځي او ډېر جنکۍ انکریج کېږي چې کوم دلته کې دي سټوډنټس یا نور سټوډنټس دي هغه هم. نو داسې پکار دی چې داسې فیسټیولز دی وي چې ادب د مخکې شي, ولې چې زموږ بچي اوس د ادب نه ډېر رستو شول.
صحیح او کتاب جی کتاب دغه باندې به خبره لږه کوو چې زمونږ هلکانو جنکۍ چې کوم دي کتاب نه ډېر لرې وځي خو د خپل حوالې سره لږه ته لږ ووایي تاسو کوم څومره کتابونه لیکلي دي په کم صنف باندې تاسو کار دی؟ چې ما خو صنف ادب په هر صنف باندې کار کړی دی. ړومبی چې زه ډېره وړه وم نو ما بچو کې دنیا کې کهانیانې لیکلې، پس د هغې نه بیا زه پویټري ته رالم، بیا افسانه ما لیکلې ده، سفرنامه مې لیکلې ده، مقالې مضامین هر قسمه دغه ما کړی دی، نعت باندې مې کار کړی دی. زما اووه کتابونه دي، یو پکې د پښتو اوس راغی او بل انشاءالله نږدې دی را بشي، او باقي چې کوم دی اردو شاعري د افسانه د سفرنامه ده. لیکن یو کتاب چې کوم د وطن باندې ما لیکلی دی مهکتی دھرتی سلگتی سانسې، نو هغې ما ته ټولو کتابونو باندې ایوارډز ملاو شوی دی، خو هغې باندې ما ته صوبایي ایوارډ ملاو شوی دی ځکه چې زه فرسټ فیمیل پویټس یم، زنانه چې چا وطن باندې پوره کتاب لیکلی دی. جی دا نظمونه د ملک لپاره دی زموږ. جی نو تاسو بیا دغه متبادل څه سوچ کړی چې تاسو همدغه خپل کتاب همدغه خپل پیغام دغه سوشل میډیا په تھرو باندې ځکه چې یوت هملته دی نو په کار یا عام خلک هملته دي نو په کار چې بیا ستاسو پیغام هم په ښه طریقه باندې هلته هم دغه شي، نو په دې اړه باندې تاسو سوچ کړی؟ بالکل جی دا خو ډیره ضروری ده. مونږ چې کله سبق وی او مونږ چې کله به لایبرریانو ته تلو کتابونه به لټول یا کتابونه به ویل د هغې خپل خوندو. نن سبا دا ټیکنالوژي داسې ده چې کلاو کې دنیا پکې پرته ده او زموږ ماشومانه کتاب ویلو خوند نه لرې شول. نو مونږ دا غواړو او د دې دپاره دا دی چې لایبرریانې جوړ کړي شي او په هغې کې داسې کتابونه راشي لکه مخکې ادب او اوس ادب کې ډېر فرق راغلی، جدید ادب راغی، کو افسانه ده کو شاعري ده کو تاسو هر صنف ادب باندې وګورئ جدیدیت پکې ډېر راغی، روایتي افسانې ختمې شوې. نو اوس ماشومان چې کم شی په موبایل باندې ګوري نو زما خیال دی چې په لایبرریانو کې هم دا شی ډېر خوند به کوي چې څنګه کالج یونیورسټیز کې لایبرریز وي داسې په موږ په صوبه کې هم داسې لایبرریانې دي وي چې په هر صنف او د هرې ژبې پکې سره د ترجمو کتابونه وي. نو زموږ ماشومان به لږ انټرسټ والي. کوم زموږ لیکوالان دي شاعران دي هغې ډېر حساس هم وي د ملک حالاتو ته هم هغې خفه کېږي. اوس په ملک کې د انتخاباتو اعلان شوی، تاسو څه ګڼئ دې سره به څه خلکو په دې ژوند کې څه مثبت تبدیلي راشي؟ یاره زه خو تاسو ته دا وایم ارشاد صاحب چې زما کله نه پیدا شوم میچور عمر ته رالم څه تبدیلي ما ونه کته، مخکې به څه راشي. حالات داسې دي چې د ملک نه خلک تښتي لګیا دي، د ینګ جنریشن چې کم کریم دی زموږ د ملک هغه بار ځي او بار ته یورپین کنټریز ته فایدې علي او دلته حالات خو ماته نه لګي چې داسې به بدل شي. او الله وی امید ساته، الله نم سوال دی دعا ده امید مو دی او دعا مې هر ورځ دا وي چې خدای نیک حکمران راکړي زموږ خلکو دپاره ښه شي، موږ دپاره ښه شي. دا دعا هم ده. البته دا ده چې وخت حالاتو سره زموږ احساسات بدلیږي. زما شاعري کې ډېر فرق راغلی دی، ډېر څه مې لیکلي دي چې زه اسټریلیا کې هم دلته څه حالات و هغې باندې ما ډېر څه لیکلي دي. نو داسې خیالاتو کې چینجز راځي، امید او دعا خو کوو. ډېره زیاته مننه. جی کتونکو تاسو پروګرام وکتو څومره چې لیکوالانو طالباتو د هغې ټولو خبرې تاسو واورېدلې، همدغه یو پیغام دی چې کوم دغه زموږ زنانه دي د هغې په معاشره کې یو ډېر لوی کردار دی، په خاص توګه باندې کوم چې لیک لوست سره د هغې تعلق دی، کتابونه لیکلي دي هغوی. نو دغه کتابونه چې کوم دي نو هغې خو لیکلي دي یا خپل یو خواري کړې ده، خو بیا چې د هغې کوم لوستونکي دي نو هغه د هغې تعداد چې کوم دی نو هغه کمیږي. زموږ یوت دی دغه کتاب طرف ته به هغې واپس راوستل پکار وي. بیا دغه سوشل میډیا چې کوم زموږ ځوان کل زیات په هغې باندې نن سبا موجود دی، نو دغه پلیټ فارمز چې کوم دي نو هغه به هم د خپل پیغام لپاره استعمالیدی شي او په ښه طریقه دغه استعمالول پکار دي. همدې سره د پروګرام وخت سر ته رسي. اجازت غواړو. الله پامان.